تاسو له هم خبر درکوم کې خو د صوبایي حکومت لخوا د کرونا وایرس مخنیوي لپاره د سماجی فاصله د اصول لاندې سکولونه بند کړی شو دي. نو بل اړخ ته ټاکل شوی دا چې په 15 مارچ کاٹلنگ کې د حکومت للوري جلسه تر سره کیږي. د لړ کې د ضلع انتظامی چارواکو د جلسګا ګراوند جایزه هم اخیسته. تاسو له خبر درکو کې خو د صوبایي حکومت لخوا د کرونا وایرس مخنیوي لپاره د سماجی فاصله د اصول لاندې سکولونه بند کړی شو دي. نو بل اړخ ته ټاکل شوی دا چې په 15 مارچ کاٹلنگ کې د حکومت له لوري جلسه تر سره کیږي. د لړ کې د ضلع انتظامی چارواکو د جلسګا ګراوند جایزه هم اخیسته. تفصیل معلومو د خپل همکار خالد اقبال نه. جی خالد اقبال، تفصیلات راکې په دې اړه. جی بالکل، څنګه چې تاسو ویل رواني میاشتې په 15مه نیټه وزیر اعلی خیبر پختونخوا کاٹلنگ دورې لپاره تیاریانې ښه په درز روانې دي. دغه تیاریانو کې که یو خوا د پی ټی آی مقامي مشران بوخت په نظر راځي، نو ولې بل خوا انتظامیه هم چمتو شوې ده او وزیر اعلی دورې ته حتمي شکل ورکړی شوی دی. په 15 مارچ په کاٹلنگ تحصیل کالج ګراؤنډ کې وزیر اعلی خیبر پختونخوا جلسې هم ته خطاب کوي. د وزیر اعلی دورې حوالې سره ضلع انتظامیې د جلسګا ګراؤنډ خصوصي دوره کړې ده چې پکې ډیډکټ چیئرمین ملک شوکت، ډیپټي کمشنر ڈی پی او مردان او نور اعلی چارواکي ضلع موجود وو. بل طرف ته د وزیر اعلی کاٹلنگ ته دوره او جلسې عام ته وینا کول علاقه کې مختلف سوالونه راپورته کړي دي. او بعضې خلک وایي چې که یو طرف ته د کرونا صورتحال په ترڅ کې تعلیمي ادارې او جلسو او جلسونو باندې پابندۍ لګولی شي، نو ولې بل خوا حکومتي واکمن د دغه احکاماتو په خپله پروا نه کوي او ثبوت یې دا دی چې کاٹلنگ تحصیل کې جلسګاه تیاریانې ښه په درز روانې دي. د تحریک انصاف مشران وایي چې دغه جلسګاه کې به په زرګونو خلک ګډون کوي او وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان به کاٹلنگ تحصیل لپاره د ترقیاتي کارونو او پنځ اعلانات هم کوي. وړي د کاٹلنگ عام خلک وایي چې د کرونا له وجې تعلیمي ادارې یو ځل بیا بندې کړې شوې. خو سوال دا دی چې آیا په دغه جلسګاه کې به د کرونا اسوپیس خیال وساتلی شي او که نه. جی صحیح، ډیره مننه خالد اقبال تفصیلات لپاره. خالد اقبال خبرولو د یو خوا صوبایي حکومت لخوا کرونا وایرس مخنیوي لپاره د سماجی فاصلې د اصول لاندې سکولونه بند کړي شوې دي. نو بل اړخ ته ټاکل شوې ده چې په 15 مارچ کاٹلنگ کې د حکومت له طرفه جلسه ترسره کیږي. د لړ کې د ضلع انتظامیه چارواکو د جلسګا جایزې هم اخیستې ده.